سلام وخت په خیر. د دې مهال خبرونو ته مو زه نور عرفان هرکلی کوم. پخوانی ولسمشر حامد کرزی وایي چې افغانان له 14 پیړیو راهیسې کلک مسلمانان دي. افغان میرمنو تل حجاب مراد کړی او د دوی وطني جما پوره پوښیده ده. د کرزی په وینا د مخ پټول حجاب نه بلکې له نورو هیوادونو وارد شوی فرهنګ دی چې په تیرو 2-3 پیړیو کې افغانستان ته راغلی دی. حامد کرزی له CNN تلویزیون سره په مرکه کې ویلي چې د تلویزیون پر پردې د ښځینه ویاندویانو مخ پټول نه حجاب دی او نه هم د افغانستان د کلتور برخه. حامد کرزی ویلي ښځینه ویاندویان د خپرونو وړاندې کولو پر مهال د مخ پټولو پریکړه نه مني. حامد کرزی په اسلامي امارت کې له اړوندو ادارو هم غوښتي چې پر خپلې دې پریکړې بیا کتنه وکړي، ځکه د نوموړي په خبره افغانستان د دغه هیواد حیثیت ته زیان رسوي. حامد کرزی د نجونو ښوونځیو بند پاتې کېدل د خواشینۍ وړ بلله او زیاتوي د پریکړې افغانستان ته سخت زیان اړولی. پخواني ولسمشر د امریکا په هکله ویلي چې له واشنګټن سره د ده او نورو افغانانو د ستونزې اساس د امریکا لخوا د عامو خلکو سره زور زیاتی په کورونو بمباري د افغانستان په خاوره کې د زندانونو جوړول د پاکستان پر کړنو سترګې پټول د افغانانو کورونو ته ننوتل او د شپنیو عملیاتو ترسره کول وو. امر بالمعروف وزارت د حامد کرزی د څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې حجاب یو الهي حکم دی چې هدف ترې د مسلمانو خویندو د وقار ساتل دی او په خبره یې د دوی هدف دا دی تر څو افغان خویندې له وقار او عزت څخه برخمنې شي. یاد وزارت همداراز وایي کرزی په خپله تر پایه خپل کور ودانه کومې رسنۍ کې ښکاره نه کړه. پخوانی ولسمشر حامد کرزی له CNN تلویزیون سره په مرکه کې ویلي چې افغانان کلک مسلمانان دي. افغان میرمنو تل حجاب مراد کړی، خو په وینا یې چادري او د مخ پټول حجاب نه بلکې د نورو هیوادونو وارد شوی فرهنګ دی چې په تیرو 2-3 پیړیو کې افغانستان ته راغلی دی. حامد کرزی ویلي چې د مخ پټولو پریکړه یوازې افغانستان ته زیان رسوي. افغانستان له 14 پیړیو راهیسې یو مسلمان هیواد دی. افغان میرمنو تل حجاب مراد کړی، چادري او د مخ پټول حجاب نه دی بلکې د نورو هیوادونو فرهنګ دی چې په تیرو 2-3 پیړیو کې افغانستان ته وارد شوی دی. افغان میرمنې ټیکري په سر کوي. که تاسو د هیواد په لرې پرتو سیمو کې وګورئ او کوچۍ میرمنې وګورئ، لوی لوی څادرونه په سر وي. حامد کرزی ویلی چې د نجونو زده کړې د افغانانو د وقار او د عزتمن ژوند اساس دی او هیڅ ډول معامله پرې نشي کېدی. نوموړي تر شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځیو د ژر تر ژره پرانیستو غوښتنه کړې ده. پخواني ولسمشر حامد کرزی پر ښځینه ویاندویانو وروستیو محدودیتونو ته په اشارې چې ګڼې پر سکرین د راڅرګندېدو پر مهال باید ماسک وکاروي ویلي چې دا ډول پریکړه یوازې افغانستان ته زیان رسوي او ویاندویان دي دا نه مني. د ټلویزیون پر پردې د ښځینه ویاندویانو مخ پټول حجاب نه دی او نه هم دا د افغانستان د کلتور برخه ده. افغان ښځې دې دغه پریکړه نه مني. په اسلامي امارت کې چې هر چا دغه پریکړه کړې باید بیرته یې واخلي. دغه ډول حجاب افغاني نه دی او دا ډول پریکړه یوازې افغانستان ته زیان رسوي. هغه د اګست پر 15 د مخکینی ولسمشر اشرف غنی تیښته د تیر نظام د سقوط لامل ګڼي او وایي دغه کار د واک د سولهیز او مشروع انتقال او د شریک حکومت د جوړولو مخه ونیوه چې هوکړه پرې شوې وه. حامد کرزی ویلي چې له امریکا سره د ده او نورو افغانانو د ستونزې اساس د امریکا لخوا د عامو افغانانو سره زور زیاتی، په کورونو بمباري، د افغانستان په خاوره کې د زندانونو جوړول، د افغانانو کورونو ته ننوتل او شپني عملیاتو ترسره کول وو. په قطر کې د سولې پروسې څرنګوالی، د پاکستان پر کړنو د امریکا لخوا سترګې پټول او په افغانستان کې د امریکا پوځي تګلاره ټول د اوسني وضعیت د منځته راتلو علتونه دي. له امریکا سره زموږ او د عامو افغانانو د ستونزې اساس د عامو افغانانو ځورول، په کورونو بمباري، د افغانستان په خاوره کې د زندانونو جوړول، د افغانانو کورونو ته ننوتل او د شپني عملیاتو ترسره کول وو. د پخوانی ولسمشر حامد کرزی دا څرګندونې داسې مهال دي چې په دې وروستیو کې نوی حکومت د ښځو د حجاب په اړه تازه طرحه وړاندې کړې او همداراز یې ښځینه ویاندویانو ته ویلي چې پر ټلویزیون د راڅرګندېدو پر مهال ماسک وکاروي.
له افغان شخصیتونو سره د اړیکو او هیواد د هغوی د راستنولو کمیسیون خپله لایحه له رسنیو سره شریکه کړه. د افغان شخصیتونو سره د اړیکو او راستنولو کمیسیون مشر شهاب الدین دلاور نن په یو خبري کنفرانس کې خبریالانو ته وویل هغه افغانان چې غواړي هیواد ته راستنه شي ټولې مشروع غوښتنې به یې ومنل شي. د دې کمیسیون چارواکي باید د اسلامي امارات مشر له هغو سره چې په تیرو شلو کلونو کې په جګړه وو افوا اعلان کړې ده. له افغان شخصیتونو سره د ارتباط کمیسون خپله لایحه له رسنیو سره شریک کړه. د افغان شخصیتونو سره د اړیکو او راستنولو کمیسون مشر شهاب الدین دلاور نن په یوه خبري کنفرانس کې خبریالانو ته وویل هغه افغانان چې غواړي هیواد ته راستانه شي ټولې مشروع غوښتنې به یې ومنل شي. نور هغه وخت تیر شوی ده چې افغانان په نورو وطنونو کې د پردیسی شپې تیرې کړي. هغه وخت تیر شوی ده چې بعد ویلې من قتل دون ماله فهو شهید. د هیچا له مال سره به څوک کار نه لري. د هر چا مال د هغه خپل ملکیت. د هر چا عزت دا د اسلامي عمارت وجبه ده چې د عزت په ساتي. د دې د مال حفاظت به کوي. د دې د سر حفاظت به کوي. یاد کمیسون چارواکی وایي له افغان شخصیتونو سره د ارتباط او هیواد ته د هغوی د راستنولو کمیسون اسلامي امارت ته د لوړ اعتماد او ارزښت لرونکی کمیسون دی. دوی وایي دا کمیسون د ټولو هغو سیاسي او نظامي شخصیتونو په اړه معلومات راټولوي او ځایونه یې تثبیتوي چې هیواد کې دننه او یا له هیواده بهر دي. ل افغان شخصیتونو سره د ارتباط او هیواد ته د غوی در سنولو کمیسون اسلامي امارات ته د لوړ اعتماد او ورزښت لرونکي کمیسون دی. مشر شهاب الدین دلاور کوي متقی خیر الله خیرخوا خالد حنفی فصیح الدین فطرت عبدالرحیم منصور انس حقانی زور رحمان مدنی او عبدالحق وسیقی غړي دي. دا کمیسون د ټولو هغو سیاسي او نظامی شخصیتونو په اړه معلومات راټولوي او ځایونه یې تثبیتوي چې هیواد کې درنه او یا له هیواده بهر دي. دا کمیسون یو دارالنشا لري چې تخنیکي او اداري چارې مخته وړي. دارالنشا به د مهمو شخصیتونو لیستونه برابروي، مالی او اداري چارې به سنبالوي، راتلونکو کسانو ته به اطمینان خط ورکوي او د راتلونکو سیاسي او نظامی افغان شخصیتونو لپاره به هغوی ته موقت استوګنیز برابروي. کوم اشخاص چې د کمیسون په واسطه هیواد ته راستنیږي د افوی فرمان په اساس هیڅ څوک د هغوی د تیرو نظامي یا ملکي دندو له کبله د دوی د نیولو حق نه لري. که د کمیسون په واسطه راستانه شوي هیوادوال امنیتي او اندېښنې ولري، د هغوی د امنیت د تامین لپاره به د استخباراتو په چوکاټ کې ساتونکي ورکول کیږي. افغانان چې په هیواد کې د خوندیتوب د ډاډینې له ورکولو وروسته د عادي ژوند لپاره بیرته راستنېدو ته لیوالتیا لري، تشخیصوي لیستونه به برابروي، د راستنېدلو لپاره به تماس ورسره نیسي او د راتلو زمینه به ورته برابروي. ارتباطات بیخي زیات نیول شوي دي، له ترکیې نه، له ایران نه، له تاجکستان نه، له مختلفو ملکونو نه ارتباطات له کمیسون سره نیول شوي دي. تر اوسه پورې خو داسې رسمي آغاز د کار هم نه و شوی او راغلي دي، څه کسان راغلي دي او ډیر روان دي. انشاءالله تاسو به اثرات کوي نه، انشاءالله چې خپل هیواد ته به ډیر افغانان راستانه شي. دا په داسې حال کې ده چې یاد کمیسون چارواکي وایي چې تر دې دمه ځینې پخواني چارواکي بیرته خپل هیواد ته راغلي او نورو هم د راتلو تابع کړې ده. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی او په کابل کې د یونما مشره ډیبورا لاینز وایي چې د نجونو د زده کړو په تړاو طالب مشران په خپل منځ کې په یوه خوله نه دي. نوموړي له سی این این سره په خپله مرکه کې ویلي چې یو شمېر طالب مشران د نجونو د ښوونځیو پر پرانیستلو باور لري، خو د دوی نظرونه لا تر اوسه هم همغږي نه دي. د یونما مشره وایي افغانستان د نړۍ پر مخ یوازینی هیواد دی چې نجونې پکې له زده کړو راګرځول شوي او طالبان پر دې پوه دي چې دا موضوع نړیوالې ټولنې محمده. هغه زیاته کړي د نجونو زده کړې د اسلامي امارت له مشرانو سره د هرې لیدنې مهمه برخه وي.
تشپاگم ټولګي پورته د انجونو خونځیو تړل کېدو د نوي افغان حکومت او نړیوال ټولنې سړي اړیکې لا ترنګلې کړې دي. تازه په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي استازي او د یونما مشر د برلینز د سی ان ان ټلویزیون سره په خبرو کې ویلي چې د اسلامي امارت یو شمېر مشران د انجونو خونځیو پرانستلو ته لیواله دي، خو د دوی ترمنځ لا هم همغږي نشته او تر دې دمه د دې نظرونو په یووالي نه دي توانېدلي. نوموړي ویلي اسلامي امارت له شپږم ټولګي پورته له خونځیو د انجونو راګرځولو ته توجیه او همداراز دې برخه کې پرمختګ ته مشخص پلان نه لري. هغې ویلي د اسلامي امارت له مشرانو سره یې د انجونو خونځیو پرانستل د هرې لیدنې مهمه برخه وي. د اسلامي امارت مشران د یوې حکومت په توګه د انجونو خونځیو په تړاو په یوه خوله نه دي. ځینې یې په ښکاره ډول په دې باور لري او موږ له ډېرو مشرانو څخه اورېدلي او هیله من شوي یو، خو د هغوی نظرونه لا هم همغږي نه دي چې نجونې دې بیا ښوونځیو ته ولاړې شي. بنان دوی د یوې حاکمیت تر چتر لاندې یو واحد نظر او کلي توافق ته نه دي رسېدلي. نوموړي زیاته کړې واکته د طالبانو له بیا رسېدو نږدې لس میاشتې کېږي، خو لا هم تر شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي تړل شوي دي. هغې زیاته کړې افغانستان د نړۍ پر مخ یوازینی هېواد دی چې نجونې پکې له زده کړو راګرځول شوي، او اسلامي امارت پر دې پوه دی چې دا موضوع نړیوالې ټولنې ته مهمه ده. دا په داسې حال کې ده چې تر دې مخکې د اسلامي امارت یو لوړ پوړي غړي ویلي وو چې د نجونو ښوونځیو په باب به د علماو یو غونډه جوړه شي. په ورته مهال د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقاني وړاندې له سی ان ان سره په خبرو کې ویلي وو چې د نجونو د ټولو ښوونځیو د بیا پرانستل کېدو په اړه ښه خبرونه په لاره دي. شیخ حبت الله اخونزاده په یوه نوي حکم کې د اسلامي امارت مسؤلینو ته امر کړی چې په زیاتو لګښتونو له اړتیا پرته د دویم دریم او څلورم واده له کولو ډډه وکړي. په دې حکم کې امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت ته دنده سپارل شوې چې یاده موضوع دې په جدي ډول تعقیب کړي. دا په داسې حال کې ده چې واک ته د اسلامي امارت تر رسېدو وروسته د ډېری مشرانو او قمندانانو د دویم او دریم واده راپورونه ورکړل شوي دي. د شیخ هبت الله اخونزاده په تازه حکم کې لاړتیا پرته د ډیرو ودونو د مخنیوي غوښتنه شوې ده. شیخ هبت الله اخونزاده د یو حکم په صدربولو سره ویلي چې د زیاتو لګښتونو د مخنیوي او لاړتیا پرته دي د دویم دریم او څلورم واده کولو او له زیاتو لګښتونو مخنیوی بشي. د اسلامي امارت د مسؤلینو شرعي او جهادي هدف ستر هدفونه به د دویم دریم او څلورم واده د هوس او غیر ضروري شخصي غوښتنو له امله نه متضرر کیږي. مسؤلین به د اختلاس، رشوت او له بیت المال سره د اختلاس له تهمت څخه خوندي وي. په دغه حکم کې ویل شوي چې یو شمېر استثناءات هم شته او دغه استثناءات د دویم یا دریم واده اجازه ورکوي. هغه چې د اولاد په خاطر د بل واده اړتیا محسوسوي، د خپل ورور کونډې یا بلې کونډې سره د هغې د خوښې او توافق په صورت کې واده کولی شي. هغه چې مالی وضعیت یې سم وي او د مشرتابه اجازه یې اخیستې وي. شیخ هبت الله اخونزاده د واده په تړاو داسې مهال فرمان صادروي چې د اسلامي امارت واک ته له رسېدو وروسته ویل کېږي چې د اسلامي امارت ځینو غړو دویم دریم او ان څلورم ودونه هم کړي دي. د ملي دفاع وزارت سرپرست ملا محمد یعقوب مجاهد پنشیر ته تللی او د دې ولایت له خلکو او سیمه ییزو چارواکو سره یې د لیدنې پر مهال د پنشیر وضعیت نورمال بللی دی. نوموړي د پنشیر خلک مخاطب کړي چې د دښمن دوکه ونه خوري او عادي ژوند ته راوګرځي او خلکو ته یې ډاډ ورکړی چې هیڅ اخلالګر ته به د امنیت خرابولو اجازه ورنه کړي. همداراز د ملي دفاع سرپرست وزیر د یاد ولایت امنیتي وضعیت ښه یاد کړ او د اسلامي امارت د مجاهدینو او مسؤلینو کړنې او فعالیتونه یې وستایل او یادو مسؤلینو تا د امنیت د لا ټینګښت په برخه کې لازمې لارښوونې وکړي. بهرني خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام. روسیې له څو میاشتو جګړو وروسته د یوکراین په سویل ماریوپول ښار کې د بشپړې کامیابۍ اعلان وکړ. روسي چارواکي وایي چې د ماریوپول د پولادو ازوف سټال فابریکه کې وروستي کلابند یوکراینی سرتیري هم دوی ته تسلیم شوي دي. د روسیې دفاع وزارت وایي د وروستیو 1501 کلابند یوکراینی سرتیرو په تسلیمېدو سره د پولادو دا فابریکه په بشپړ ډول آزاده شوه او د دوی ځواکونو تر ځمکې لاندې پر هغو تاسیساتو هم کنټرول ترلاسه کړ چې دا سرتیري پکې پټ وو. روسي چارواکي
کې وایي چې دوی ته د ازوفستال له کارخونې د روسي یوکرایني سرتیرو په تسلیمېدو سره د ټولو تسلیم شویو یوکرایني ځواکونو شمیر 2489 تنو ته رسیدلی دی. ورخوا د یوکراین ولسمشر ولادیمیر زلنسکي هم منلی چې روسي سرتیری یې له دې کارخونې وتلی دي. د امریکا متحده ایالاتو ولسمشر جو بایدن جنوبی کوریا ته تللی. د جنوبی کوریا ولسمشر یون سوکیول بایدن ته د ښه راغلاست په ویلو تر څنګ د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو په لا پیاوړتیا ټینګار کړی. نوموړي د امریکا متحده ایالات خپل ستر سوداګریز شریک بللی او یاد هیواد څخه یې وغوښتل چې د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګرۍ ته لا وده ورکړي. د امریکا ولسمشر جو بایدن هم جنوبي کوریا خپل سوداګریز شریک وباله او په دې برخه کې له یاد هیواد سره د هر راز همکارۍ ډاډ ورکړ. بایدن زیاته کړه چې د کوریا سامسونګ چیپونو د تولید فابریکا د دواړو هیوادونو او د نړیوال اقتصاد لپاره مهم ده. نوموړي زیاته کړې چې د یادې فابریکې تولیداتو په زیاتوالي کې خپلو همکاریو ته به دوام ورکړي. او د امریکا په شیکاګو ایالت کې یو وسلوال نه کسانو ته مرګ ژوب لاړه ولیده. د راپورونو په اساس وسلوال کس د پولیسو جامې پر تن وي او د یو پلورنځي مخې ته پر ولاړو کسانو یې ډزې کړي دي چې په پایله کې یې دوه کسان وژلي او وطنه نور یې ټپیان کړي دي. سرچینه د شیکاګو د پولیسو له حوالې ویلي چې بریدګار نیول شوی او د دې پیښې په تړاو له نوموړي پوښتنې روانې دي. تر اوسه د دې برید انګیزه روښانه نه ده، خو داسې ورته پیښې په امریکا کې ډېرې رامنځته کیږي. د دې مهال خبرونه همدلته پای ته رسیږي. تر بیا مو په لویو بخون کې خدای سپارم.